صلى الله
حسن مبارک کا شاہد بھی مشہود بھی تجھ حشر کا تجھ حشر کا کیا غم ہے اے قاسم نانوتوی تجھ حشر کا کیا غم ہے اے قاسم کہ شاید ہونے کے دو اگر ماں اتا تھا میں کری راکھا
Kesta ne? No taka ma patriu karvani kala. Tama patriu karvani kala. Isa bin Musa Hashimila khabarokla. Uji kala na khabarokla na? No bibina wakina sala. Deham na slo lag wakbar. Dekhoz uji kala pal khawan deme. Desi bin Milta tama kesta. Kamu dengan apa?
غلط کیږي او دا درې ګولې واړه درې واړه ضروري او خان دي دا خبره به دا درې واړه ګولې چې په ورويش کې په خندا کې بیرو شي خوبې مې او کبې نه خوبې مرګې مې او کبې نه مرګې ولې مې او کبې نه ولې او کله یو سره شي په غوسه کې کنه ما سم غوسه دي نو دا غوسه دې کوم دې په ستار نن بار نو ته دا او په غوسه کې په کار دي نه کړه نو درې درې دي نو په غوسه کې خو کول کوي او په خندا کې هم ګوګل کې طلاق چې کوم دې تا قدا قدرې بولې دې ورلې سره ورته څنګه دې نه ګورې نه راټو کې نه کې کو سنا کې هم کار کې کو سنا کې هم کار کې مطلب حنا کو شاله باندې هم کار کې تا هم ته پښتون کو جب غره کوم دې برابر نه راځه جب برابر نه دې طلاق کړو سوې نه دې قسم کړو سوې نه په کار ورک باندې دې والله بالله کلا قران نه بخوري قسمونه بخوري طلاق سوال نسم تعریف باندې صاحب وخیره وته دا
The Sunday, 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 the Sunday,
خولے پورے دخلے نواخلا ترد قصائے حاجت پورے ستاد پکی نواخلا ترد تجارت پورے تجارت نوالا ترستاد دکاندارے پورے امام ابو حنیفہ تمام مسائل دا پتلائے لبالی بیر